ادائے دلبری ہو کہ نوائے عاشقانہ، جو دلوں کو فتح کر لے وہی فاتح زمانہ۔ دا زمونگا مہمان خصوصی دا آزاد کشمیر نا اللہ پاک دی ددی دا شفقت سایہ تادیر زمونگا استاذ بسرون باندې برقرار ساتي۔ قدرمندو کی نہیں وسا حضرت مفتی سے باب مختصر کلمات فرمائی، دعا بکیگی، دا دعا نرستو باب منز کیگی۔ مانزن آباد سٹیج سره چې نږدې کم صفونه دي دا به همدغه شان برقرار وي ځای په ځای، او نور چې زمونږ کم مېلمانه دي ټول د هغې دپاره طعام 1 2 3 لیکلی شوي دي شاته، هغې ته ملګري شته دی۔ مطعم نمبر 1 کې مولانا رومان صاحب او مولانا فرمان صاحب دی د خپله ذمهداري دې سره چې کوم ملګري دي هغه د شاته لاړ شي۔ مطعم نمبر 2 کې قاری گلزار صاحب دارالعلوم بڑویر هغې د خپلو ملګرو سره۔ مطعم نمبر 3 کې محمد امین صاحب جامعہ نعمانیہ، اور مطعم نمبر 4 بیا جامعہ حنفیہ مولانا عبید صاحب۔ کم ملګري چې د مجمع نه بهر پاتې شي هغې دپاره انتظام وکړي۔ فاروق شاه صاحب ته وعده کول دغه نه بعد مانځنه بعد نه بعد چې کوم دي مجموعات لکه فاروق شاه صاحب فاروق شاه صاحب امیر محترم حکم دی چې امیر صاحب سره ملو شي۔ فاروق شاه صاحب ملین مارچ دپاره چې کوم تګ دی فاروق شاه صاحب امیر صاحب سره ملو شي۔ د مېلمنو چې کوم خدمت دی جامعه فاروقی کې قاری هارون صاحب خپلو ملګرو سره۔ اوس مفتی صاحب جی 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 خاجی اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كلما ذكرك الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك الغافلون. الله تخبر له کرم سره، خبر له رحم سره زمونږ په دې مجلس کې شرکت قبول کړ. الله دا شرکت خپل فضل او خپل کرم سره تقبل کړ. الله په دې محنت کې برکت واچوي. الله په دې محنت کې زمونږ اکابر اصاغر او اکابر او اصاغر سره محبت کوونکي مسلمانان څومره شریک دي. کریم مالکه په دې محنت باندې مونږ ټولو نه راضي شي. الله په دې محنت باندې مونږ ټولو نه راضي شي. الله د دې ملک حفاظت وکړه. الله په دې ملک کې د اسلام د غلبې لپاره څومره مسلمانان محنت کوي. الله د هغوی په دې محنت کې برکت واچوي. الله اسلام او مسلمان ته غلبه ورکړي. الله په ټوله دنیا کې بالعموم او په پاکستان کې بالخصوص اسلام او مسلمان ته غلبه نصیب کړي. اسلام او مسلمان ته غلبه نصیب کړي. کوم ځای کې چې دا غونډه شوې ده د دې علاقې عیدګاه ده. دې عیدګاه لپاره الله څومره د دې علاقې مسلمانانو قربانۍ کړي دي. الله دغه قربانۍ قبول کړي. الله دې سنت ته قرب قیامت د خپل محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټولو سننو سره دوام او قرار نصیب کړ. الله دا عمل د دې علاقې د ټولو مسلمانانو لپاره د خیر، برکت او حفاظت ذریعہ وګرځوه. په دې قوم کې الله زموږ د ګناهونو په وجه دشمنۍ دي. الله دغه دشمنۍ په دوستۍ او ورورولۍ بدلې کړه. الله دغه مخالفتونه، دغه عداوتونه، دغه نفرتونه، دغه بغضونه خپل کرم سره الله په دوستۍ او محبت باندې بدل کړ. الله د علماء دا محنت، د علماء دا خواري، د طلباء دا محنت او دا خواري ټول امت لپاره او بالخصوص د راتلونکي نسل لپاره د حفاظت ذریعہ وګرځول. الله دا زمونږ د بچو سره د ټولو مسلمانانو ټول بچي ټولو فتنو خطرونه بچ کړي. الله زمونږ د بچو سره د ټولو مسلمانانو ټول بچي د ټولو فتنو خطرونه بچ کړي. الله د علماء حفاظت وکړه، د طلباء حفاظت وکړه، د مدارس حفاظت وکړه، د مساجد حفاظت وکړه، الله د مراکز حفاظت وکړه. الله خپل کرم سره، خپل فضل سره د غلبې اسلام د لپاره د سیاست حفاظت وکړه. د غلبې اسلام د لپاره د سیاست حفاظت وکړه. الله زموږ د دیانت حفاظت وکړه. الله زموږ خپل کرم سره، خپل کرم سره حق دین، حق محنت هر شکل کې هر عالم کې الله حفاظت وکړه. الله برکت پکې واچوه او الله دغه حق محنت د امت مسلمه د حفاظت او برکت ذریعہ وګرځوه. اللهم احينا مسلمين وامتنا مسلمين والحقنا بالصالحين وألحقنا بالصالحين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مبدلين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم